پاکستانی اسټابلیشمنت څه شی دی؟ نېشنل پارټي ولې وبایلله؟ عمران خان ولې وګټله؟ پاکستان مخکې حل څه دی؟ پاکستان کې وسکون څنګه راشي؟ دا سوالونه ډېر زیات راځي. اسټابلیشمنت باندې ځان پوه کې دا صرف پوچ ته نه وي. اسټابلیشمنت کې درې شیونه راځي. یو د هغې وطن غټ اوچت خانداني سرمایهدار خلک الیټ فیملیز چې ورته وایي. دویم د هغې ملک ظالمان جابران چې څوک سمګلینګ کوي، مرډر کوي، د سیاسي مفادو دپاره یو بل اوچتوي، د یو بل غلطي ویډیوګانې جوړوي. دریم ورپسې د وطن اداره راځي کوم چې فوج دی. اسټابلیشمنت په دنیا کې په نړۍ کې په هر وطن کې شته، صرف پاکستان کې نه دی. د دې اسټابلیشمنت د درې وانو نه جوړ شي، د دې کار صرف او صرف دی ذاتي مفادات، د غټو سرمایهدارو کورنو نورم سرمایه زیاتې شي، د هغې کاروبار نورم مخکې شي. دا د ساده پښتو کې اسټابلیشمنت دی ته وایي. اوس اسټابلیشمنت سره دوه قسمه زور یو وی سافت پاور، یو وی هارد پاور. هارد پاور وی څوک دی اوچت کړل جیل ته دی کړل، څوک دی وویشتل کډناپ ته کړل، بلوچستان نه د خلک اوچت کړل. یو وی سافت پاور کوم چې امریکا یوز کوي، کوم چې سعودي عرب یوز کوي. د سعودي عرب اسټابلیشمنت خلکو له سہولتونه ورکا، خلکو له زندگی اسانه کا، خلکو ته وسایل ورکا، خلکو ته ټیکنالوژي ورکا، خلکو ته ازادي ورکا. او شاته هغه په دې کې مصروف ساده آزادۍ کو، شاته خپل مزه کوه. لاړ شه په عراق حمله وکړه، په افغانستان حمله وکړه، چې ټوله پیسې راشي د الیټ خاندانونو چا چې غټې کمپنۍ دي د وسلې ولغي جیبونو ته راشي. که ولس ډېر هم خبرې کوي. نو دا د اسټابلیشمنت هلته چې دی په هغې نړۍ کې، په هغې هېوادونو کې، مملکتونو کې هغه سافت پاور استعمالي. زمونږ اسټابلیشمنت هارد پاور استعمالي. نو اوس دې کې فرق څه دی؟ امریکا ولې په ترقۍ روانه ده، سعودي عرب ولې په ترقۍ روان دي چې هلته هم اسټابلیشمنت شته، موږ ولې غرق شو؟ دلته اسټابلیشمنت هارد پاور استعمالي، هغې سافت استعمالي، موږ هارد استعمالو. هارد پاور انساني فطرت کې داسې دی چې انساني فطرت کې ظلم او جبر برداشت کول چې دي هغه یو مدې پورې وي، 10 کاله پورې، 20 کاله پورې، 30 کاله پورې. د هغې خلاف بیا خلک ودرېدي، بیا خلک نور نشي برداشت کولی، خلک ودرېږي هغه اسټابلیشمنت چیلنج کې. لکه د کلي د کور مثال به درکمه، د چاپلار ډېرې غوسې کوي، د چاپلار هر ټیم تندیر اچولي، بچو ته غوسې او چغې بچي واړي، د بچو سره زور نه هغه برداشت کولی نشي. خو چې کله زامن ځوانان شي که نه، هماغه زامن بیا خپل پلار چیلنج کوي، ځکه چې پلار یې هارد پاور استعمالولو، او هارد پاور انساني نفسیات باندې واپس د چیلنج کولو طاقت پیدا کوي. اوس نېشنل پارټي ځکه وبایلله پښتنو کې چې نېشنل پارټي سافت پاور او هارد پاور ترمنځ فرق ونه کړو. نېشنل پارټي او پښتنو ته کلتور هم داسې راوستل، ټوپک او د سرو ټوپۍ او د چرسو دغې کلتور داسې او ولس ته راوستو چې نېشنل پارټي د دې باندې پوه نه شول چې عوام د ډرایینګ روم سیاست نه ووتو. ډرایینګ روم په کمرو کې د بندو سیاست نه ووتې ده. هغې دې کې فرق ونه کړو چې اوس ځوانان د نظریې سیاست غواړي. عمران خان صرف او صرف په دې ګټلې ده چې عمران خان د نظریې سیاست وکړو. نظریه سیاست د اسټابلیشمنت دشمنی، او نېشنل پارټي د نظریې نه، نېشنل پارټي هماغه سیاست وکړو چې زه به حق وروړم، زه به سړک جوړم، زه به دا کوم، زه به دا کوم، د بدماشۍ سیاست. ځکه نېشنل پارټي وبایلله. اوس د پاکستان حل څه دی؟ د پاکستان حل دا دی چې اسټابلیشمنت ته به اوس دی د تخت لاره ورکوي. که تاسو اسټابلیشمنت سره دشمني وکړه، هغه د وطن اداره ده، نو دا به همدقسې سیاست کې مداخلت کوي. دې ته به د تخت لاره ورکوي. د تخت لاره دا ده چې دوه قسمه شینه به کوي سیاستدانان، عمران خان، نواز شریف، زرداری، دا ټول به کینی دوه کارونه به کوي. یو به ساین کوي چارټر اف ډیموکراسي، بل به ساین کوي چارټر اف اکانومي. د دې دوه شینو مطلب دا دی، چارټر اف ډیموکراسي دا دی چې هر څوک عوام منتخب کړي د آئین دپاره، د جمهوریت دپاره، که هغه ډېر کرپټ وي که غلط وي، هغه څوک په زوره نشي کوزولی. دې ملک به جمهوریت چلي. که نواز شریف راغی، نواز شریف هم څوک نشي کوزولی چې د جمهوریت حفاظت وشي. نو چې عمران خان نواز شریف ته کوز نه کې، سبا څوک عمران خان هم نشي کوزولی، ځکه جمهوریت جوړ شو. بل چارټر اف اکانومي، چارټر اف اکانومي به ټول ساین کوي چې مونږ څه پروجیکټ شروع کړو د عوام دپاره، مونږ صحت کارت شروع کړو، مونږ لیپټاپ سکیم شروع کړو، مونږ بېنظیر بوټو پروګرام شروع کړو. چارټر اف اکانومي نه مطلب دی چې یو را روان سړی د تیر سړي کارونه پروجیکټونه ودرولی نشي. دې کې ملک ته ډېر زیات نقصان وي. که ملک کې هر څنګه سیاسي حالات، سیاسي بحران، معاشي حالات، معاشي بحران، هر څه شروع شي، یو به جمهوریت ته څوک لاس نه اچي، او یو به معیشت ته، اکانومي ته څوک لاس نه اچي. چارټر اف اکانومي، چارټر اف ډیموکراسي، دا دواړه به کنټینیوسلی تسلسل کې رواني. که دا دواړه کله مدرېږي، نو بیا پروا نه کوي چې ستا مشر څوک دی، ستا ملک به لاندې رواني، ستا وطن به لاندې رواني.
دا دواړو باندې چې ټول دستخط وکي بیا که هر څوک راځي خو هغه شاته پروژې هم رواني پروجیکټونه هم رواني شاته موحدې هم نورو نړو سره رواني شاته انفراستراکچر کارونه هم رواني وطن به ودرېږي نه دې دوه کارونو سره به پاکستان کې امن راشي خدای په امان